نزدي رسول او استازي پایس لېږل شوی وبلغکم رسالات ربي د خپل رب پیامونه تاسو ته رسوم وانا لكم ناصح امين او زه تاسو لره امین ناصح یم تاسو لپاره خیرخوا یم ستاسو بهبود غواړم تاسو په نسبت دلسوزي و ترحم لرم او امین یم د دې امین معنا دا ده چې زه د خدای پیام په ټول امانت سره پرته له دې نه چې څه کم وکاس کم او په هغې کې څه تصرف وکم څه زیات کم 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 تاسو ته رسوم په پوره امانتداري سره د خدای پیام او رسالت تاسو ته ابلاغ کوم یا مراد دا ده او یا مراد دا ده چې ګوري زه ستاسو خیر غواړم زما په شخصي ژوند کې م ګوري چې زه امین یم هغه څوک چې له بنده سره په خپله معامله کې امین وي څنګه ممکن ده چې له خدای سره دې په خپله معامله کې خیانت وکړي او هغه د خدای ته هغه څه منسوب کړي چې د هغه حق نه لري زما عملي ژوند ګوري چې زه امین یم پیغمبرانو همیشه خپل عملي او شخصي ژوند د شاهد او ګواه په حیث وړاندې کړی د هغوی ژوند ګواهي ورکړې شهادت ورکړی چې دا پیغمبر برحق پیغمبر دی د هغوی ژوند دغسې ده چې د دې جرأت کولی شي ووایي چې زه امین یم وانا لکم ناصح امین او زه تاسو لره خیرخوا امین یم امین ناصح یم چې همدا دواړه مطلب افاده کوي یا دا چې زه په ټول امانتداري سره د خدای پیام تاسو ته ابلاغ کوم په دې کې تصرف نه کوم څه کم و زیات نه کوم په امانتداري سره دا تاسو ته رسوم یا مراد دا ده او یا هدف دا ده چې زما خپل شخصي ژوند ګوري چې تر اوسه پورې ما په خپله معامله کې له چا سره دوکه نه ده کړې خیانت مې نه ده کړی امانتداري مې کړې څنګه ممکن ده چې هغه څوک چې په خپل شخصي ژوند کې دی له انسان سره امین وي هغه د له خدای سره په خپله معامله کې خیانت وکړي په هغه پسې د افترا وکړي هغه د پیغمبر په حیث نه وي لېږل شوی او دی د دې دعوا وکړي چې زه د پیغمبر په حیث لېږل شوی یم او هغه ته د څه نه ویل شوي هغه ته د کوم پیام نه ورکړی شوی او هغه د له خپله طرف نه د دې ادعا وکړي چې ما د خدای له طرف نه کوم پیام تاسو ته راوړی دا څنګه ممکن ده زما خپل شخصي ژوند ګوري چې ما تر اوسه پورې له بندګانو سره په خپله معامله کې چېرته هم د امانتداري نه خلاف نه دی کړی زه امین ناصح یم دا مطلب هم په متعددو ځایونو د قرآن عظیم الشان کې راځي د پیغمبرانو یو صفت همدغه ښیي چې هغوی امین دي هغوی په خپل شخصي ژوند کې امین دي او قرآن عظیم الشان موږ ته دا فرمایي چې تاسو چې څوک د کوم کار لپاره استخداموئ په هغه کې به دوه صفات ګورئ قوت او امانت ان خیر من استاجرت القوي الامین بهترین هغه څوک چې ته یې د یو کار لپاره استخداموي هغه ده چې قوي او امین د یو کار د انجام اهلیت و کفایت لري پوهه بصیرت و درایت لري جسمی قوت لري دماغي و فکري قوت لري دا یو او بل دا چې هغه په دغه کار کې امین وي دغه دو صفات پکې لټوي قوت او امانت چې په قوت کې علم و پوه و استعداد و کفایت و اهلیت و درایت دا ټول راځي او امانت کې دا چې بیا هغه له خپل صلاحیت نه ناروا استفاده ونه کړي هغه امانتونه چې دته سپارل سوي دي که وسایل دي که قدرت ته که صلاحیت ته له دې نه هغه غلطه استفاده ونه کړي په دې کې امین واوسېږي پیغمبران علیهم السلام هغه قوم ته راغلي د همدې دعوا یې کړې چې مونږ تاسو لپاره امین استازي یو امین ناصح یو ګورئ چې مونږ په خپل شخصي ژوند کې له چا سره چېرته دوکه نه ده کړې د امانت خیال هم ساتلی څنګه ممکن ده چې له خدای سره په خپله معامله کې مونږ امانتداري ونه کړو او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم على رجل منکم لینذرکم آیا تعجب کوئ له دې نه چې رادې شي ستاسو د رب له طرف نه ذکر او پند په یو کس ستاسو څخه لینذرکم تر څو تاسو وویرئ
واذكروا اذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح. یاد کئ چې وی ګرځولئ تاسو جانشین د نوح علیه السلام د قوم نه وروسته. د نوح علیه السلام قوم خدای هلاک کړ او تاسو د دې قوم وارث وګرځولئ، د هغه قوم جانشین سوئ. دا را په یاد کړئ. د شرک و کفر و د ظلم په نتیجه کې د پیغمبرانو د مخالفت په نتیجه کې تاسو ولید چې د نوح علیه السلام قوم له کوم انجام سره مخامخ شو او تاسو د هغه قوم جانشین یاست. تاسو د هغه صالح قوم د نوح علیه السلام اولاده یاست. له تاسو نه مخکې فاسد قوم خدای هلاک کړ چې د پیغمبرانو مقابله یې کړې او د نوح علیه السلام مخالفت یې کړی. هغه قوم هلاک شو، د نوح علیه السلام اولاده پاتې شو، تاسو د همغه اولاده یاست، د همغه وارث یاست. دا را په یاد کړئ. وزادکم فی الخلق بسطه، او تاسو ته یې په خلقت و پیدایش کې بسط او زیادت درکړ. یعنې څه؟ تر نورو قومونو یې تاسو په یو بهتره شکل پیدا کړئ، تاسو ته زیات قوتونه او استعدادونه درکړي. ستاسو ساختمان کې او خلقت و پیدایش کې خدای پاک زیات استعدادونه ایښي، تر نورو قومونو باندې تاسو ته بهتري درکړي. چې دا مطلب په بل ځای د قرآن مشان کې توضیح شوی سي. هغوی د اوچتو قامت او تنې و جوسې خاوند دي، هومره چې د دوی په شان په بل ملک نشته. خداوند جل شانو هغې قوم ته دا استعداد و کفایت ورکړی، یو قوي او نیرومند قوم. وزادکم فی الخلق بسطه فاذکروا آلاء الله، د خدای نعمتونه رایاد کړئ، د خدای احسان رایاد کړئ. لعلکم تفلحون، ترڅو تاسو رستګار شئ، فلاح ومومئ. حضرت هود علیه السلام هم خپل قوم همدې بنیادي خبرو ته متوجه کوي. فرمایي چې تاسو د نوح علیه السلام د قوم جانشین یاست. خدای جل شانو تاسو ته په نورو قومونو باندې فضیلت و برتري درکړې. د خدای دا احسان نعمتونه رایاد کړي ترڅو دغه شاکر او سپاسګزار بنده شي او په دې ترتیب فلاح ومومئ، له عذاب نه وژغورئ. قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. ملأ په بل داستان کې د نوح علیه السلام په داستان کې د خپل لویي او د تکبر په وجه د نوح علیه السلام تکذیب کوي، دغه مخالفت کوي او هغه په ګمراهي محکومه کوي. د خپل هغه شوم انجام سره مخامخ کیږي. د هود علیه السلام قوم هم عاد هم ګوري چې د ملأو په واسطه د پیغمبر مخالفت کوي. ملأ سرداران اشراف د قوم مشران د قوم د نوح علیه السلام د هود علیه السلام مقابله کوي. وایي چې تا په صفات کې ګورو، ستا دا خبرې دروغجنې ګڼو او وروسته وایي چې آیا ته راغلی چې د یو خدای عبادت او پرستش وکړو؟ د خپل ټول الهه چې د هغوی پرستش له پلار نیکه نه موږ ته په میراث پاتې، دا پرېږدو؟ دا مقدس زوات چې زموږ پلار نیکه د هغه عبادت او پرستش کړی، اصنام بوتان، دا پرېږدو او د یو خدای عبادت او پرستش وکړو؟ ته ښه پوهېږې که زموږ پلرونه او نیکونه اوس ته پورته شوی زموږ د پلار نیکه نه په میراث پاتې د مذهب مقابله وکړي. ونذر ما کان یعبد آباؤنا، او پرېږدو هغه څه چې زموږ پلرونو د هغوی عبادت او پرستش کولو. ګورئ